السلام علیکم ملګرو. نن د فروری اولنې تاریخ دی 2023. لکه څنګه چې تاسو ته پته ده چې په فروری په اینډ کې د شجرکاری مهم شروع کیږي، یعنی د ونو نالولو یو سلسله وي. په کار ده چې موږ بڑ چڑھ کر په دغه کې حصہ والو او زیات نه زیاتې ونې نالي، ځکه چې د یو ملک د ترقۍ دپاره پکار ده چې د هغې ملک په 25% حصہ باندې ځنګلات وي. خو د بده مرغه زموږ په ملک کې د ځنګلاتو رقبه صرف او صرف 4% ده. که موږ وګورو پخوا وختونو کې به په غریزو سیمو ډېرې زیاتې واورې کېدې، خو نن سبا د هغې هغه شرح راکمه شوې ده، واورې هغه کم مقدار چې هغه راکم شوی دی. موسمونه انتهایی شدید قسم وي، یعنی یخني ډېره زیاته تیزه وي او دغسې ګرمي بیا هم د حد نه سوا کېږي او ستن ټمپریچر په شهري علاقو کې او په ټول ملک کې ټوله دنیا کې سیوا شوی دی. د هغې وجې هم دا دي چې موسمونه په اعتدال نه دي. زهریلا ګیسونه خارجېږي په هوا کې د پټرو نه، د کارخانو ګاډو نه. نو پکار دا ده چې د دې مخنیوی وشي او زیاتې نه زیاتې ونې نالي شي، ځکه چې ونې چې دي نو دا د یو ایر کنډیشن په توګه کار کوي. اکسیجن ګیس کم چې د انسانانو دپاره ډېر ضروري دی د ساه اخیستو دپاره، دا هم د دې ونو له برکته موږ ته مهیا کیدی شي. نو کوشش دا وکړئ چې خپل چاپیرچل، خپل ماحول صاف سوتره وساتئ. هر قسم زهریله ګیسونو کم ګاډي کم کارخانو نه چې اخراج کیږي د هغې کوشش وکړئ چې هغه راکم کړی شي، د هغې شرح راکم کړی شي. او دارنګې کم د ګلوبل وارمنګ کم شدید قسمه مسایل چې زموږ د ملک ته د ټولې دنیا ته رامخ دي دا راکم کړی شي، او په دې کې موږ خپله حصه واچو، یعنی خپله برخه کار وکړو. نو هر سړی د عزم وکړي چې موږ به په دې فروری میاشت په دې اینډ کې هر کس ونې نالو. کوشش وکړو چې هر کس دا وکړو. په شکال کې چې کله زیات بارانونه کېږي د هغې له کبله دا پولي خټان باړۍ دا نړېږي، نو دغه د بچاو واحد ذریعه دا ده چې په دې کې ونه ولاړئ، نو دغه خټان به مضبوط وي، دا به نه نړېږي. دغسې 3-4 کاله وروستو بیا دغه ونې موږ ته ډېر زیات لرګي هم مهیا کېږي د دې نه چې هغه هم د فایدې او د ګټې وټې یو ذریعه کېدی شي. خو کوشش دا وکړئ چې د ځنګلاتو حفاظت وکړی شي. هوا کې د زهرجن ګیسونو اخراج کم چې د ګاډو فیکټرو نه دی د هغې مخنیوی وکړی شي، ونې وکرلی شي، بې ځایه ګندګي ونه غورځولی شي. او کله چې دوکان ته ځئ نو ځان سره د کور نه د کپړې تیلی وړئ چې د پلاستیک د تیلو روکتام وشي، ځکه چې دا هم د ماحول لپاره یو نقصان ده عمل دی. نو کوشش به دا کوو او د کم وایلډ لایف چې دی، ځنګلي ځناور چې وي، کمې مرغۍ چې وي، د دې حفاظت هم په موږ فرض دی. که موږ فکر وکړو دلته د سارنو چرګانو لږ غوندې تعداد باقي دی، که دا دغسې د دې هنټینګ د دې شکار کېږي نو د دې نسل به ختم شي. نو پکار ده چې موږ په دې هم پابندي ولګو، په دې باندې
کنټرول راولو چې دا نایاب قسمه مرغۍ چې کومې دي دا بچ شي او د دوی ژوند د خطرې نه بهر شي او راتلونکي نسلونه هم دا وویني چې یاره دا زمونږ په دې ماحول کې دا